بسم الله الرحمن الرحیم. د وینډوز د درسونو په جریان کې نن موږ 14م درس وایو. هغه ملګري چې نوي موږ سره یو ځای شوي دي یا دغه ویډیو ګوري، ترې هیله کوو زموږ چینل سبسکرایب کړي تر څو نورې ویډیوګانې چې د دوی لپاره ضروري دي ترې استفاده وکړي او ویې ګوري. یاد یې شي ایډیټ نو 3D کلر یا 3D پینټس تاسو ته راولي. اریزر یا پنسل پاک بیکګراوند کلر دا ده، خو موږ باید معمول سپین کلر انتخاب کړو ځکه سپین کلر کوم یو چې زموږ بیکګراوند یې هغه انتخاب کړو. که سایز یې غټوئ، سایز یې هم غټولی شو. د دې دلته راشه دا سایز ده، کوم یو چې سایز غټوي هماغومره یعنې دا 3-4 اندازې چې دي دغه اندازو باندې غټولی شي. او که کوم کلر تاسو غواړئ چې کاپي کړئ دا کلر ډایرکټ درته کاپي کړئ. صحیح ده، زه غواړم دا ډېر کاپي کوم، ډایرکټ دلته دا کلر کاپي شو. او که غواړئ چې دا زوم کړئ ځان ته نږدې کړئ، هر څومره چې زوم کول غواړئ دغه دا اتصال ډایرکټ راځم دا دلته څومره څومره ده چې پکار دی. صحیح ده. برش چې تغییروئ، هر برش چې تاسو غواړئ هغه باندې تغییرولی شئ. do not save نه سیف کول. صحیح ده، دا د برش شکلونه دي. او عادي چې ده دا دا عادي شکل ده ځکه دلته یې سایز غټ کړه. که چېرته یې سایز وړوکی کړو بیا داسې وړوکی خط جوړوي. دا به 2 کلیکو سره راځي. دلته یې کلیک کړئ، ماوس به ونیسئ، هرې خوا ته یې چې تاووئ ترې وړلی شئ. دا ده. او دا چې ده یعنې هر څنګه چې تاسو لاین جوړوئ هغسې جوړېږي، یعنې 3 شکلونه باندې تاسو ته لاین جوړوي. دا لرې کومه زه راځم دا یو ځای بل هم کلیک شو. دا د مختلف شیپونه تاسو ورته ورکولی شئ. سرکل جوړوئ، کنټرول ان، ډو ناټ سیف ځای نه سیف کومه یا ان پرس کړئ. سرکل تاسو ته جوړوي، سرکل ته بیا تاسو رنګ ورکولی شئ هر رنګ چې غواړئ. ریکټینګل درته جوړوي. بیسیک کلر دی موږ چې دا ابتدایي یا مین کلر تور ده، تاسو دا تغییر کړئ بیا دغه باډر رنګ ورسره تغییرېږي. زه راځم دا سور باندې انتخابوم. دا ده دا شیپ جوړوي، درته دا شیپ جوړوي. هر شیپ یعنې دا کسټم شیپ ده، هر شیپ چې تاسو غواړئ هغه جوړولی شئ. هر شیپ چې تاسو جوړوئ دا درته مثلث شکل جوړوي. هر اندازه چې تاسو غواړئ دا ټول شکلونه دي، مختلف شکلونه چې تاسو خوښې وړ یې همغه رسمولی شئ. دا ستوري شکل ده. outline colors دا ما جوړ کړ، زه کنټرول ان کوم، ان نه سیف کوم. زه دا د ستوري رنګ جوړوم. ستوري رنګ دغه شکل ده. زه ورته وایم چې داسې مارکر اویلي. صحیح ده. نیچرل پنسل د پنسل په شکل باندې، واټر کلر د اوبو په شکل باندې. نو آوټلاین هیڅ رنګ ورته نه ورکوو. او که سولید کلر دا معمول دی. فیل دا په کوم رنګ باندې چې ډکول غواړئ تیل جوړ کړه. کنټرول ان نه سیف کوم، یو شیپ رسم کړه. زه دلته بیا اویلي کلر واخلم. یعنې هر یو بیکګراوند یې فرق لري. هر یو کلر کې بیا متفاوت رنګونه دي چې هر یو رنګ انتخابولی شئ. نیوټرل
خپل اندازه باندې هر شیپ جوړولای شي. دا را کلر ځو چې مختلف او دا لاین سایز دا ځو ویو ته زوم ان او زوم اوټ 100%. دا د ګایډ لاین چېرته تاسو ډېر دقیق رسم کول غواړئ د غلطي نه استفاده کوئ چې هماغه دقیق هر شیپ چې تاسو غواړئ چې کته او پورته تاسو نه لاړ شي. مخه نیسم رولر خطکش کې چېرته اندازه غواړئ د دغه ځای شروع کوئ تر هر ځای پورې چې تاسو ځئ د دې ځای شروع کوئ د هر څومره ده دغسې کې د اندازه تاسو ته ښکاري. ګوره قلم چپ نه سور کلر هماغه ځای مشروع کېږي دلته راځئ تر کوم ځای پورې فول سکرین تاسو فول سکرین ته راځئ او بیا کلیک بیرته فول سکرین ریجکټ کېږي یا بندېږي. دا وګورئ پینټ